سلام وخت مو په خیر له ملان میډیا څخه ورزشي خبرونو ته ښه راغلاست. زه محمد اسحاق رحماني یم. د خوست ولایت د بدني روزنې او ورزش امریت د کلني پلان اړوند د 14 بي ګروپ لوبډلو ترمنځ د فوټبال سیالۍ پیل شوې. دغه سیالیو په لومړۍ ورځ دوی لوبې ترسره شوې چې په لومړۍ لوبه کې عابد تڼیوال لوبډلې خپلې سیالۍ لوبډلې ته د 2-1 ګولونو په توپیر ماتې ورکړه. همدارنګه په دویمه لوبه کې میخانیک لوبډلې خپلې سیالۍ میچن بابا لوبډلې ته د 1-0 ګول په توپیر ماتې ورکړه. باید یادونه وشي چې دواړې سیالۍ په لومړیو کې مساوي خو په دویم ټاکلي وخت کې پایلې ته ورسېدې. باید یادونه وشي چې تر دې مخکې د سی ګروپ سیالۍ ترسره شوې وي او له بي ګروپ سیالۍ وروسته والیف لوبډلې هم سیالۍ ولري. هیره دې نه وي چې دغه سیالۍ چې 13 ورځې پیل شوې 14 ورځې به دوام ولري. د سویلي زون د کنګ فو سیالۍ چې 3 ورځې وړاندې د لوګر په مرکز پل عالم کې د شپږو ولایتونو د نوي ورزشکارانو ترمنځ پیل شوې وي د لوګر ولایت په بریا سره پای ته ورسېدې. په دې سیالیو کې د پکتیکا، خوست، غزني، وردګ او لوګر ولایتونو ورزشکارانو برخه اخیستې وه او د یو بل په وړاندې سیالۍ وکړې. د سیالیو په پایله کې د لوګر ورزشکارانو لومړی، غزني دویم او پکتیا دریم مقام خپل کړ. د غزني ولایت د مرکز اړوند په نواباد جمنازیم کې د 8 ولسوالیو د 14 لوبډلو ترمنځ د فوټسال سیالۍ پیل شوې. د ټورنمنټ لومړۍ سیالي د خواجه عمري اتحاد او جغتو د شامردان لوبډلو ترمنځ د 3-3 مساوي پای ته ورسېده. دغه سیالیو موخه د ورزشکارانو هڅول، ترمنځ یې یووالی رامنځته کول او د ورزشکارانو وړتیاو ته وده ورکول دي. د یادونې وړ ده چې دغه ټورنمنټ به 1 میاشت دوام وکړي. د سمنګان ولایت د سپورت امریت او سیمایي ورزشکارانو په همکارۍ د یاد ولایت د 9 ولسوالیو د 120 ورزشکارانو ترمنځ د کورش سیالۍ ترسره شوې. دغه سیالۍ د سمنګان په ولایتي لوبغالي کې ترسره شوې او برخه اخیستونکو ورزشکارانو یوه ورځ د ځوانانو او لویانو په عمري ډلبندیو کې له 55 څخه تر 80 کیلوګرامه وزنونو کې سیالۍ وکړې. د سیالیو په پای کې 53 تنه ګډون کوونکي پهلوانان د مینوالو له لوري وستایل شول. په فاریاب کې د شطرنج فدراسیون استازولۍ له سپورت امریت سره په همغږۍ د 50 تنو لوبغاړو ترمنځ شطرنج منتخب سیالۍ پیل شوې. دغه سیالۍ چې د سپورت امریت د غونډو په تالار کې ترسره کیږي 4 ورځې به دوام ولري. د سیالیو برخوال ورزشکاران به د دې برخې د منتخبې لوبډلې د غړیتوب او په راتلونکو ملي سیالیو کې د ګډون په موخه د یو بل په وړاندې ولوبېږي. په پای کې به 12 تنه د فاریاب د شطرنج منتخبې لوبډلې غړیتوب ترلاسه کړي. د پکتیا ولایت د ورزش ریاست او فوټرزم فدراسیون په ګډه همغږۍ د 48 ورزشکارانو ترمنځ د دې ولایت د فوټرزم فدراسیون د منتخبې لوبډلې د غوراوي سیالۍ ترسره شوې. دغه سیالیو په پایله کې 10 تنه د پکتیا ولایت د فوټرزم منتخبې لوبډلې ته وټاکل شول. په پای کې غوره ورزشکارانو ته میډالونه او د اتلولۍ حکمونه ورکړل شول. په غور ولایت کې د والیبال فدراسیون او د غور ورزش امریت په ګډه همکارۍ پیل شوې. د والیبال سیالۍ نه 9 ورځې دوام وروسته د شاهین لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. په دې ټورنمنټ کې 6 لوبډلو برخه اخیستې وه. پای لوبه د شاهین او خروالي لوبډلو ترمنځ ترسره شوه او د 3-1 میدانونو په توپیر د شاهین لوبډلې په ګټه پای ته ورسېده. د دې سیالیو په پای کې ګټونکي لوبډلې او غوره ورزشکاران د مسؤلینو له لوري وستایل شول. د زابل ولایت د ورزش امریت په همغږۍ د فوټبال فدراسیون له لوري د دې ولایت په شاجوی ولسوالۍ کې د 4 لوبډلو ترمنځ د فوټبال پیل شوې سیالۍ د مرکز قلات ښار اتحاد لوبډلې په ګټه پای ته ورسېدې.
د ځوانانو ترمنځ د یووالي په نوم په دغه سیالیو کې چې د مرکز قلات او شاجوی ولسوالۍ 4 لوبډلو برخه لرله چې په پایلوبه کې د مرکز قلات ښار اتحاد لوبډلې د شاجوی ولسوالۍ منتخبې لوبډلې د 4-0 ګولونو په توپیر ماتې ورکړه او د دې سیالیو اتلولي خپله کړه. یا د سیالۍ چې د ځوانانو ترمنځ د یووالي په موخه پیل شوې وي 4 ورځې به دوام وکړي. د ننګرهار ولایت د بدني روزنې او ورزش ریاست په همغږۍ د یاد ولایت خوږیاڼو ولسوالۍ میمله سیمه کې د لومړي ځل لپاره د 14 ولسوالیو د لوبډلو ترمنځ د ټیپ بال کرکټ سیالۍ پیل شوې. د دغه سیالیو لومړۍ لوبه د پچیراګام او شیرزاد ولسوالیو د لوبډلو ترمنځ ترسره شوه. پچیراګام لوبډلې د ټاس په ګټلو لومړی د توپ وهنې پرېکړه وکړه. په ټاکلو 10 اورونو کې د 9 لوبغاړو په سوځېدو سره سیالې لوبډلې ته 109 منډې هدف کېښود. بل لوري ته د شیرزاد ولسوالۍ لوبډلې د یاد هدف په مقابل کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره یوازې 4 منډې وکړې او په 15 منډو یې سیالي بایلوده. هیره دې نه وي چې دغه سیالۍ د ننګرهار ولایت په کچه ترسره کېږي او 13 ورځې به دوام وکړي. د فارس خبري اژانس د راپور له مخې د ارجنټاین سوپر سټار لیونل میسي د ډیر ژر په امریکایي فوټبال کې ریکارډ جوړ کړ. پرون میسي د انټر میامي سره د دالاس پر وړاندې 2 ګولونه وکړل چې په 4مه لوبه کې د ګولونو شمېر 2 ته ورساوه. په زړه پورې خبره دا ده چې په دې ډبل سره میسي د انټر میامي کلاب په تاریخ کې 4م غوره ګول وهونکی شو. د انګلستان فوټبال افسانوي ډیوډ بیکم په 2013 کې د امریکایي کلب تاسیس کړ. میسي د نوي جوړ شوي بیکم کلب په تاریخ کې یوازې په 4مه لوبه کې خپل نوم ثبت کړ. د میسي یو هیوادوال د دې امریکایي کلب په تاریخ کې د 22 ګولونو په وهلو سره تر ټولو غوره ګول وهونکی دی.